نومس مری دی او تقریبا دی بوت بازار چې دا غری تقریبا دیش په دې ښکاله کیږي دی بازار او بس دا دی ریډوانو دا کیسه د کاروبار په 50 پته کالو کیسه ته لکه پاتې ډک شوی دی ان سره شته دی ایو 1211 داسې کیسه دی باندې سره دی شاولی شو نواب شو منور شو ایکل شو تاجی شو د افغانستان سونه مجلسي هغه چې دی هنرمندان ټول ما سره دي بل ډیر خراب شو مکمل بودرې دی نو داسې فکر وکړه چې بیخي ودرې دی نو میاشتې دوه درې کسان کرا شي نور څوک نه راځي نو مکمل ودرېدلی دی والا چې نن اوس خو دغه نشته دی نو اراده نشته دی ځکه چې یو خو زموږ د مارکیټ هم رانیږي خو رانېدو ده بل زموږ دومره وس هم نشته دی چې مثال دغه کړو زموږ پته هم نه لګېږي داسې پاکستان هم هغه کړی دی چې تاسو بېاعتباره غوندې کار دی.